نو الله تبارک و تعالی علماء ته فضیلت ورکړی دی. نو موږ له پکار دی چې د علماء قدر وکړو، احترام یې وکړو، ځکه الله تبارک و تعالی دوی ته خپل کلام نصیب کړی دی، د خپل علم نه ورته علم ورکړی دی، د پوهې نه ورته پوهه ورکړې ده. نو دا زمونږ او ستاسو د سر تاجونه دي. مونږ او تاسو به د علماو د زړه نه قدر کوو، احترام به کوو. دا نه ده چې په علماو پسې به ردې بدې وایو، په هغوی پسې به کنځل کوو. د دې خبرو نه به ځان ساتو. او کوم یو انسان چې په علماو پسې ردې بدې وایي یا په دیندار خلقو پسې ردې بدې وایي، نو دا انسان به چرته په سکون نه وي، دته به چرته اطمینان نه وي، دی به چرته په راحت کې نه وي. نو د علماو د زړه نه قدر کوو، ځکه د دوی په سینو کې د الله کلام پروت دی. د الله د کلام د وجې نه به د دوی قدر کوو. د دوی په سینو کې د نبي علیه السلام احادیث مبارکه پراته دي. نو د زړه نه به مونږ د دوی قدر کوو، ځکه د دوی په سینو کې احادیث مبارکه پراته دي. او مونږ او تاسو ته دین ښایي، مونږ او تاسو په سمه لار باندې راولي. د دې علماو سره زما او ستا د بچو فکر دی. زما او ستا او بچو ته چې دی نو قرآن ښایي، احادیث ورته ښایي، منځونه، کلمې، جنازه، دغه شانتې د دین چې څومره معلومات دي، نو هغه دا علما کرام د دې قوم د ماشومانو ته، د دې قوم د ځوانانو ته، د دې قوم د مشرانو ته چرته د درس په شکل کې، چرته د قرآن د ناظرې او د حفظ په شکل کې دا ټول د دین دا کارونه چې دی نو دا مونږ او تاسو ته دغه علما کرام ښایي. نو مونږ او تاسو به د دوی نه د زړه نه قدر کوو. الله رب العزت دې په دې باندې ما او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي.